بل خبره حکمت نزول القرآن. قرآن کریم دنیا ته رسد پار راغلی دی چونکہ دا اللہ کتاب دی. علماء ذکر کئی چا افعال دا اللہ معلل بالاغراض نہیں، ہاں حکمت بکی چی داغی رجا بندگانو تکی زان لزادی دا اللہ سے غرض نہیں. قرآن کریم دا دی حکمت دنیا تا در علی گلو سدے نو دا قرآن کریم شرافت و مقام چی معلومی کی دا دے دا مقصد نوازحہ کی چی دا دا مقصد دا پار آگلے دے آغا مقصد دیر لوی دے او دیر اہم دے. نو قرآن داغی پا وجہ دیر اہم دے. یو حکمت نزول القرآن، قرآن کریم دنیا ترسد پار آگلے دے. نو سورت ابراہیم اول نمبرات الف لام را کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور. کتاب دا لوی کتاب دے، دڑے لوی شان والا کتاب دے، منگرا لے گلے دے تا تا دسد پارا حکمت سدے پدے دے پرا لے گلو کی لتخرج الناس من الظلمات الى النور چی خلق د تیارو نرنا تراو باسی. گویا کی مخی د قرآن دراتلو نتیاری وی، عقیدہ د خلق تیاروا، عمل د خلق آغا تیاری وی، اخلاقی آغا تیاروا، معاشرتی نظام د خلقو، معاملات د خلقو، اجتماعی و انفرادی طور سره ټولی تیاری وی. نو اللہ و یدی دا پارا می قرآن را لے گلے دی چی تاسو دا عالم ندی پا ذریعہ باندی تیاری ختمی کوي رنا راولی، رنا پا عقیدہ کی، پا اعمالو کی، پا اخلاقو کی، رنا پا نظام کی، پا نظام مملکت کی. لتخرج الناس من الظلمات الى النور دې دا پارا چې خلق د تیارون رنا تراو باسی. دا ډېر ښه مقصد دی، ډېر لوی مقصد دی. په دې عالم کې رڼا راوستل او تیاره ختمول. نن هغه خلک چې خپله تیاري دي، عمل یې تیاره ده، هغه هم نارې وایي چې موږ په دې عالم کې د علم په ذریعه باندې رڼا راولو. خو علم پېژني نه چې علم څه شی دی او رڼا په څه باندې راځي. نو هغه تیاري در تیاري دي او مخکې په تیارو کې روان دي، ترقي کوي. رڼا د الله کتاب دی، د دې په تعلیماتو به رڼا راځي. تیارې به د دې په ذریعه باندې ختمېږي. دویم مقصد د قرآن کریم در علیګلو التدبر، سوچ کول، فکر کول. پدې کې د تدبر د پاره سورۃ صاد یو کم 30 نمبر آیت چې قرآن الله وای ما د دې لپاره درلېږلې دي چې تاسو پدې کې سوچ وکړئ، فکر وکړئ، تدبر وکړئ. یو کم 30 نمبر آیت کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته. کتاب دے منگر علی گلے دے تا تڑک د برکت نا د صد پارا لیدبروا آیاته. د دې د پارا چې سوچ فکر وکړي شي په آیاتونو د دې کې. نو قرآن کریم تدبر د پارا راغلی دی. په دې کې بس سوچ کې، فکر به کې، تدبر به کې. پرون موږ دی عالم قول ذکر کو چې هغه ذکر کوي